نسوات بشمول پورا ملک اندوی جن کی امن و امان قائم دے تیر روز دوران سوات کی پیدایشوی سرودیال پا مکمل سوگ قابو کلے شوی دے وزیرالا محمود خان خصوصی معاون خصوصی بیستر سے بیان وائی که صوبائی حکومت سختی سرگامون پورت کلے وی نو دی سرابا دا سوات خلکو که ویرت رہ خورا شوی وا حکومت چی منگ پا یو شرط باندی هم نگوختلا اطلاعات د پاره خیبر پختونخوا وزیرالا معاون خصوصی بیرسټر صیب د سوات امن و امان په اړه باندې بیان جاری کړی دی. ویلی دی چې صوبایي حکومت په ټول معاملاتو باندې ژور نظر لري. د سوات امن و امان حوالې سره صوبایي حکومت قانون نافذ کوونکي ادارو سره په رابطه کې دی. د صوبایي حکومت په یو صورت هم د خپل فرایض او ذمهواریانو نه غافله نه دی. بیرسټر صیب ویلي دي چې صوبایي حکومت ډېر دانشمندۍ سره ټوله معامله حل کړې ده. سوات په شمول ټول مالکن ډیویژن کې د ترقۍ او خوشحالۍ سفر جاري دی. بیرسټر صیب مطابق 14 اګست باندې دری لکه سلور د سوات په شمول د ټول مالکن ډیویژن مخه کړې ده، کوم چې په دغه سیمه کې د امن و امان واجهه ثبت دی.